Then don't look down. Nuhkata magora. Nuhkata magora. I forgot to say that. Zama ویل ير شو چې. زما ویل ير شو چې. Get something to eat. د خوراک د پاره سواخلا. د خوراک د پاره سواخلا. Had you asked for me? آیا تا زه را بللی وم؟ آیا تا زه را بللی وم؟ He is an early riser. هغه د وخته د کټه پاسی. هغه د وخته د کټه پاسی. Who left the tap open? نل چا کولاو پریښود. نل چا کولاو پریښود. I don't know him. زه هغه نه پیژنم. زه هغه نه پیژنم. I don't know how to speak Pashto. ما له پښتو ویل نه راځي. ما له پښتو ویل نه راځي. What all do you have? ستا سره څه څه دي؟ ستا سره څه څه دي؟ You took it to heart. تا خو په زړه واغستو. تا خو په زړه واغستو. How can you bear her? ته هغه څنګه زغمې. ته هغه څنګه زغمې. Prices are rising up. نرخونه سیوا کیږي. نرخونه سیوا کیږي. I used to play there. ما به هلته لوبې کولې. ما به هلته لوبې کولې. I must find that out. زه به یې خامخا پته لګوم. زه به یې خامخا پته لګوم. Do you make him weep? آیا ته هغه جړی؟ آیا ته هغه جړی؟ Do whatever you want. چې ته څه غواړې هغه وکړه. چې ته څه غواړې هغه وکړه. It was off yesterday. پرون چوټي وه. پرون چوټي وه. He has got a computer. د هغه سره کمپیوټر دی. د هغه سره کمپیوټر دی. As it is, accept it. چې څنګه دی قبول یې کړه. چې څنګه دی قبول یې کړه. What brings you here? دلته دې څنګه را پیښه وکړه. دلته دې څنګه را پیښه وکړه. انور drew a picture. انور یو انځور جوړ کړو. انور یو انځور جوړ کړو. So you must be Ali. نو ته علی. نو ته علی یې. Pleasure to meet you. په لیدو دې خوشحاله شوم. په لیدو دې خوشحاله شوم. He made me apologize. هغه زه بخښنې غوښتو ته جوړ کړم. هغه زه بخښنې غوښتو ته جوړ کړم. Do not talk nonsense. فضول خبرې مه کوه. فضول خبرې مه کوه. It's 7:30. اوه نیمې بجې دي. اوه نیمې بجې دي. Tell me how to do it. ووایه راته چې دا څنګه کول دي.
ووایه راته چې دا څنګه کول دي. He told us this news. هغه مونږ ته دا خبر واوراو. هغه مونږ ته دا خبر واوراو. Show me to come here. دلته راتله خو راته وښیه. دلته راتله خو راته وښیه. Give the phone to me. فون ماله راکړه. فون ماله راکړه. I missed you so much. ته راته ډېره یادېدې. ته راته ډېره یادېدې. It's very kind of you. تاسو ډېر مهربانه یئ. تاسو ډېر مهربانه یئ. You have changed a lot. ته ډېر بدل شوی یې. ته ډېر بدل شوی یې. Why are you blushing? ته شرمېږې ولې. ته شرمېږې ولې. I forgot to tell you. تا ته مې ویل هېر شو. تا ته مې ویل هېر شو. Seems as you are mad. ښکاري ده چې ته لیونی یې. ښکاري ده چې ته لیونی یې. From my point of view. زما په نظر کې. زما په نظر کې. Don't create a scene. تماشه مه جوړوه. تماشه مه جوړوه. How is that possible? دا څنګه ممکنه ده. دا څنګه ممکنه ده. Oh shit, I am too late. اوه نه په ما ډېر ناوخته دی. اوه نه په ما ډېر ناوخته دی. Are all of you ready? آیا تاسو ټول چمتو یئ؟ آیا تاسو ټول چمتو یئ؟ No need to blush now. وس د شرمېدو هیڅ حاجت نشته. وس د شرمېدو هیڅ حاجت نشته. I am leaving the job. زه نوکري پرېږدم. زه نوکري پرېږدم. The fan is too shaky. پنکه ډېره ړقېږي. پنکه ډېره ړقېږي. Or the fan is too shaky. پنکه ډېره خوځېږي. پنکه ډېره خوځېږي. God saved me that day. په دغې ورځ خدای زه بچ کړم. په دغې ورځ خدای زه بچ کړم. You seem to be upset. ته خفه ښکارې. ته خفه ښکارې. The more the merrier. چې ټول یې نو ډېر خوند به وکړي. چې ټول یې نو ډېر خوند به وکړي. What are you to her? ته د هغې څه یې. ته د هغې څه یې. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.